Bismillah Rahman Rahim, Assalamu Alaikum. Zem Zawar Ahmad Tasugurai Zama YouTube channel Zawar Ahmad Vilagar. Nan Ragalyu Stipata Dita Pehor High Level Canal Swabi Mui Deltamung Program Kade the Mayano Chutni Bat Tiaru Ageta Ganjam Wilikigi the Stipa Baraki Jimokamal Kam Tarikh Tiaba Mungtasto Chidakala Jol Shevede Audi Kisa Saman Subidi Nor in Awe Auzari Nagi Baraki Bantastamung and Habarako Mungsarosai. پکه ملګرو دی مچو والا ځان له پروگرام جوړ کړی دی دا وګورئ خو مزیدار خیمه یې لګولې ده او دای د مچو دا کاروبار کې د سیستم تاسو وګورئ ډیر مزیدار دا
هغه لګېدلی دی دا یاران پکې چې کم دی نو دی اوس رالو بر سټیپان غټ سټیپان راکو شو کته دا د سټیپان کې کم دی دا دغه راکو شوی دی هلته راټینګی ورته جوړه کړې ده بیا شاته دا نری غونتې وله ده دا دا د پټو دپاره چې مطلب دا کته راځي او پټي اوبه کوي دا اوبه بل پکې ځای په ځای چې کم دی نو دا کسان راځي او دی چې کم دی دلته شاته دا خیمه خخه کی او مچو دپاره دا لوزې مچۍ راوستې دي ګبین دپاره پیټای لګولی دي دی کې تاسو کتی شئ دي مچو ته تاسو ته خیمه دا دا مچۍ دي او دا داسې ټول چې کم دی دا ټول تر هغه سره پورې چې کم دی دا پیټای لګېدلی دي دی کې لوزې مچۍ دي یوه ګبین جوړوي او د نظارې وګورئ دي سیټ ته دا وګوره دا ورسره ګنی کرلی شوي دي شاته نو دا ټول چې کم دی دا د سوابای ښکلا ده او سوابای ماشاءالله د قدرتي نظارو نه ډکه ده او الله دې چې کم دی دغسې ساتي ښه ده او باده ټماټر نری نری کټ کړي نری نری په دې به کټ کوو چې زر اوبه شي داسې دا طریقه ده نری نری به کټ کړو ټول ورسره مرچ کړي اوږه او لږ ادرک ورسره ښه جی اوس په دې له مونږه مرچکۍ کټ کړو نری نری او مرچکۍ پکې زموږ خلک تیز اچوي ځکه چې مونږ پکې مثالې نه اچوو صرف د مچلي مثاله به اچوو او هغه هم لږ غونتې ځکه چې مثالې بیا معده سوځي او سیات ته پاره خني ډیره نو مونږ به ټماټر مرچکۍ ادرک اوږه دا سیزونه مونږ ډیر استعمالو د میانو په چټنۍ کې دا نیم کیلو وړی دی او دی دا به مونږ چې کم دی دې کړای کې نیم واچو نیمه پلته تقریبا پاو برازي بس دوه دا غوړی به اوس مونږه ګرم کړو چې دی د آواز ختم کړي بس دې ته به اوس مونږه دا مالګه واچو ورپسې به مونږه دا د مئی پیس دی دا اوبه کړو مونږه دا پیسونه سره شول دا به مونږ را وباسو دې غواړو نه دین به اوس مونږه لشی لر کړو دا کانټي چې کم دي دا به دې لر کړو دا لږ ګرم دي دا چې څنګه ساړه شي دې کې چې کم کانټي دا سي دا به مونږ دینه یو طرف ته لر کړو او دا غوخه به تي جدا کړو ځکه بیا به دې ته رڼکه کیږي دې غوخه ته نو میانو دین به مونږ دا کانټي دا به مونږ دا غوخه تي نہ کانٹی بتی لڑکا وہ داغو خبتی سیٹ تکو الحمد للہ مئی نمونگا چے کم دے وقت جدا کڑا او لشیم لر اکڑے بس اس پدا کڑائی کی واچو او ٹماٹر مرچکے اگا بو تولو او بس
چتنی به تیار شي یا به تاسو ته مونږ مخکې خو چې دا څنګه تیاریږي بسم الله الرحمن الرحیم دا د میانو چې کومه غوښه ده دا به مونږ دوی ته واچو کړی ته دا به خسره کوو بیا به ورته چې کوم دی ټماټر اچو اوس به ورته مونږ دا کټکړې مرچکې واچو د میان چې کومه غوښه وه هغه چې کوم دی لږ سات مونږ سره کړه اوس به ورته مونږ دا ټماټر رولو دا ټماټر مو ته واچول او اوس په دا چې کوم دی مونږ پخولو ته پرېږدو لږ سات په دا چې کوم دی لږ سات پس په دا ټماټر پکې اولی شي نو دا به بیا مونږ پخه شي به چټنی د خیره تیار شو سره شو بس اوس صرف په پلیټ کې اچول دي او خوړل دي الحمدلله چټنی تیار شو او بس خوراک ته انتظار دی د ویډیو کتو ډیره شکریہ او امید لرم تاسو له خوند نه کړی الله پامان.